والله الحمد لله. خسر بيبي تسرين شكرا، الحمد لله. خسر ولا لك جيبت كيرك خسر ولا بلي ها، بيت كل كده خسر بيبي خسر ولا بلي وين الشمع؟ ما انا راس رادا ديكا تشيكا داس دي تا ايام زنده فوق يا جماعة، يعني انت تغسل بركة ستاك سان فاكري زمان دير فكر وكما ما غبت بركة اي تيجي ببركه لك تش خبرك يا زمان تغيط خير واقوني سما هو غواني ساعه دلير نديك كيساتا وكان داستا ايام سامي تبي منا جا كيساي ركدا او رحت يا داسه متابع خي كر نديك ابو زرشو ها خناك دلك تش خناك كور كي دلك تش اس خسرو لابلي خسرو ها متا پاتا دو چې وسته خاک سارو لا بیلی ټول د خاک سارو لا بیلی نره ها لره کاخ نه ها دو سار پوشت سکور اگه ما بیزی که ویزه نپایی گا سوائی بچای وارد از یو سپین گیره او دا درک دومون پو مینه مینه تا خوڑو کچو خلیتا می دیتا مانی بیچا والو آلا ساخ ساخ پیدا مانده ای لره که دا آمی پیدا ورا بور بور که آتا گرده ریحان وی انسانی ای خلیل خلیل ريهان وي ريهان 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 چی شي ای زمان نوم ريهان ده كور كي قدا مات ريهان وي خدای نه اصلي نوم ده وخه یا لویس پر اصلي نوم مي ده دو سانو حتى سو بايت پورا كي كولاي شي كي ته يو ساي ای بی و تاسو ودی کو ته غوي ملګری و حتى تاسو سو ودی دي دو سانو پورا كولاي شي مش یقین مې نشه چې خاک سر بی بی دا پورا يا شي اوكي ان شاء الله يو بل يو بل يو بل دو سانو زر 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 انا زر مالګری و تاسو زر ودی او زر يو تنه زر ګو ور غوړ ځړي نه دی او مولا کوم څه بابا اسمعوا نشو ایمانه و شو بیمه ریو دی هاي سترویس ده اوسم کولای شو ودي نيسو ای بی ټینک یو ویری مالګری چې په بار مې کیدا سه پر غزال خو دې ته په وایم دی اشه کای دی خو ډېر خولې خولې مایدا مایدا غزال یې دا چا ګوته کې والی دی دې په انجینرۍ مننه کې کوم د ساو ستاسو فالوینګ ناس شر الله لاسکر دا یو سای پوش د سکور پر نه دی چې دا غما نه وګتی ما پنیشمنت کې دوستانو ای بی ټاپ 3 دی خو خو بي سوفت 3 دا اوكي دوستانو باید اما چون که داود جلال thank you very much لا څنګه خایسته سلام شوي خلیل خلیل وعلیکم الله السلام وروره ملګری د انګلیزي نو مکه مې بیا مات خلیل کیسې الله دي داود وروره او دا نن دي ځان سم څه شایسته جوړ کړی د چا ته رنجدیم کړی رنج خلیل په دغه کې وروره فکر درته ګرځوم چې چرته مینه والر نه وړي وته چې دلته شته سترګه درته راکم یار چې په تمه اته ریکړی وای قسم اوله زه چې رانجو کوم سترګې مې دسی شي ته تو خپل سترګې تیری دی مای ته راوا خدل څنګه تیری کو جوړ جوړ ير غړا ور شو چې تیری کو ودا لګا ته مو مال ګر سترګې جوړې دي دا لګه پته را سترګې زیر سترګې اول زم په پښون کې اور ما زیر سترګې تو یو زای د سر پوش د سکور یو نه کار ای دا دیوا کی چی دی قلیلا آی که واسکارت تای واسکارت دانه منا واسکارت تای آو یو دوا واسکارت تا دروانا لگام یو دوا واسکارت تا دروانا لگام زدانا خوندما اغه زما دا د غسي جامع غوړم د غسي جامع غوړم افغاني بیرغ چې کوښښ جامع به دروازه ګم ها جامع غوړې خلیل ورور مې ماته افغاني جامع لیکي دوستانو ولا چې در لیکلې مې نه ویدا چې د کندرون مې ملګری دي خلیل چې کیند ته غوړې در لګمې جرمني ته کوره د سی اورور لاره لکه خلیل هم د غسي کلندري دوستانو سکور مای پوشکو یاو سا یاو سا سنایپ سنایپ نا په دې دربر غایه بس اوف تری دا نو تا وینه غره ما و بایللو اے بس اوف تری دا نو نو ایس خبر نه شته بس اوف تری غنای ها مچې ګړ غنای بچا ټانک یو مانا نای ټولو بی
قالوا ما اترك عشان كنز تي غول ولا بزادر ولا كما بالجين كي كنز كي اي سعيد ابغى سعيد ناي لان خط غول اي نبي ها نه زبا تا تا يوسا وليغم ديزينا ولا يو دانا خايستا ساعت بدر تا وليغم مغاري تا تسايا اي ولا كي دا خو كي رفو وكي والله والله درت الليغم ولي ورور مي ورور مي ورور تا ميونا الليغم خزت نزت انا من خد تا ولا صدر بعد تا وكا اوكي ما خطا سيدو صدر مي خايستا شو صدرونا مخلما چته شي غوړې مو ته وخه زه در ولا کا نه زه دلته اخلم زما رمضان نشته ده او ما شاء الله یو په کولا در لګم نه چې یو په کولا په سره او ده په په کول کول واره ما سره شایسته ما من نه کوم دوستانو او په کول واره ما تور سپین رنگ غوړې کا تر تور رنگ دلاده شته دلاده ارغلا تر ارغلا سپین ارغلا خړا ارغلا او چې د پنځه در څخه ما په کولین تر را دي والله باندې نه اوس نه باندې کې دوستانو دنه واه دای خړ رنگ هم شته ده او په کولین او باندې نه دې شایسته ده بیا ویدیو ور سره جوړ کما تا پکې منشان کما چې کلیل ورور مې ماته په کول لګلې ولا چې در لګلې معنی یو په کول نه در لګم نه سامان ارته وخا چې څه غوړې در وای لګم او دې سيات مونږ نه کوم سالور دې ګلان غوړي دوستانو سالور دې سالور دې ټول ملګری دې ته یو اړول ولای بیا متو ولای او مسه د غامر سره ده یو خلا خیر دې اولینا دلته مشته دي دوستانو مسخره کو به جن کوم څه ټول یو لایک خدای ته د چوبان نه د اندازه کولونه دا دا چې دې مړ مړ غزال یای مو شي کی په دار به دار کړه تو یو ځای دوستانو نو شو زما چر لو امی دار چې گاډ واټ کډا بلکې او ما ولي دلو لیکن نه پویم ګلچو کستاز مریان فکر کوم را نغلو لیکن تا ورته وشتو ما ولیدو ا مته نا ور ناو کې نا کل دای کی داله مو زه ماری نه راي نه مو وچه په ما غوي ته اړلې خدي نه دوستانو زه مې په ور باندې تاسو ته کوم ها خلیل خلیل دوی وای وای په دانس وکا په دانس وکا ما زه مې په ور باندې دانس نه کوم تا کوم نشته مشکل خلیته ساعت تیر مینوالو ته کوم څه تای نه کوم نه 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 خلیل ورور ما ویل ورور ورور زما لایف کورور مینه کوي دانس کنا او که دل ما نشته مشکل دې نه مشکل خو نشته دا بروس دروغ دروغ و شهیدی او شوخی میکنه دوستا او شوخی میکنه هغه مسخره کوي تاسو نو د سیزر جدی کی خو هغه لاز مریان نه دیوشتي ما هغه مسخره کوي ای و ته وستې مې دې ته دوه مخ کور نه کی کتاب څه دا وخه چې نوم مې نه وی کی بیا زل اوس غیک پر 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 کومه او هغه ویډیو شوه دا ویډیو کلیک شوه ویډیو شوه دا وای کتا ویډیو یې ستاسو نه منی دا ای او وې څو لا واتس اپ دې تا خاين چې افغان ټایګر ته چې درې ډالر درلګل تا وای ولا څنګه دا بیا خلک دې خبر دي تا ها لاس مریان د پسپیټ کو اکا په دبل کې په دبل کې ا دغه بیا دې زیات خچې کړی دي اتلي دبل خو دا دبل کړو کله چې تا دبل کیدو او نه دغه دغه چیسکا او زه درګه تاسو دغه څومره شاید د خومره خبره جوړه کړی ولا ماشي هیڅ کوه شو دا موږ چې چا وڅخه بیا راځو ورته څنګه جام او چا وڅخه موږ څنګه جام دا وراله چا وړو ولا کوي ته دغه تلاوات وړه ولا کوي تلاوات وړه نو سړی هغه ګټه شوی دی شاید دا راځي دا وړه بل سړی هغه نه دی وینه سیګرټ دی نه وځي خلیل ورور او خلیل دا څه خوړې وای تا کوم ګور خوړې وای تا کوم خو لایب ته مې پری دي دغه ساتم خو بس یې سره یو علاقه کې کیدا شان چې فکر نو شو علاقه درې خو لسه کې کیدا شان پر دې دې من کوم دا ساتو څه خو ام او شته جان ایبي ها خلیل خلیل ورور دا څه خوړې چای سره دا شین چای سره څه خوړې اسنه دې سره بادو مټاک مامیز کاچو هر هغه غته دا ماتاک ماتاک نه پېژنه ما چرمز غو
نه خو متک تخکاره که متک چی شدی چارمغزو کشتا علا خطا آه منتک زن چارمغز متک وای می چارمغز تا ایچه متکو خاکسار بادام پالی من پالی یعنی تیر ممیز زیر ممیز سر ممیز من پالی ګور کې هغه څه باندې نه ته ټوکی خوړلې دي او که جوړ کار نه ته څه خبره ده لګیا یې وایې کا پر نشي ته دا دا ته وخت نو شي جاو نو شي دا ته دا ته وخت دا په ځان ای دا ګوره دا ګوره دا ګوره دا و چې ګوره نو منه خوا غاې ته مانه نه کوم خلیرور والا خو غا خو وی در وغه دول دي غیر ونه کې دای په نه به کوي دی ولا دول خو لوي ته وي دا کم لکه دا غنه وی کی را نه غو څه سوي دی بجدار نه نه جسم دې نو نه خالي رور ما وره دو ځوان ته تا ما وره ته تاسو وای دې خو لا به شه دا خس وی ته ها پزنه خال څنګه ولګو پزنه خال ولګو دلته دوه درې ډنګره مول ولای دی دومره نه کړی چې موږ یې تیرې وینو ډاکیم ولګه کې دا شام زه د خو دې نه نه پخ دوه درې ډنګره مول مول پزنه نه اه دا اها وچې نه پیږته اخته نه پلیز نه خبر وکړه مافریا سری وخت چې وای نه غټي لکه تاریخ خبر وکړه پلیز سره دا پښتو دوه عمر سخت او مای ګاډ زه نه پوهیږم څنګه دا څه درته وایم چې و دا یو خدای خدای پاک مو دې دې امیر نه خلص کی چې هر دغه دای متغذاب جوړ شوی دای خلک پروردګار دا امیر منځکه تال تکي امیر تمره وښ خلاق مجرد چې ولا چې د ټیک ټاک کې میوا ولې دتا کړیا سنه ولې دتا کمیا ولې کی زما مریم مخ دې دتا کم دې خدای دې دې دي اته ته ته تل ته بخاک سارا په صحیږي کله وسړی ته له لکه نه مې گاو شاته خپل دتا مو په ځړه پکا غلار وړا وې چې دا ته وتا روشه وای مردی ګردو لري کې پی پی امي یو تو وګټلو یو مو وګټلو خو بیسټ اف 3 دا یو بل وګټلو اے پی افغان ټینک یو ځان پکې ټینک دا به پنیشمنت کوي کزه وګټم به په پنیشمنت کې او وساري یا دا امیر دا بوز وساري تاسو ته زور تر کوي نه دانس نه کوي زما پلیف کې نور سوا وره دا سانه پنیشمنت کې خیاب بنشمنت ناری ته دا ور بوت څو کین غزال به آئے مو ته با غزال چوز دے ادون افسانه ښکاری داسې دستور د زمانه ښکاری ته لګ دری خبره وکړه قلیل ورور او دری ګپ مې ځنې ته دری معلومه هست بله یو یو ترم یا درم بله یو والا تو چند است عمر؟ عمر تو چند است؟ عمر ما 22 22 بسیار تو سویته وڑی کی تا بسیار وڑی کی نیست؟ خور بسیار بسیار خور دست گاڑ پاڑ میں سندم کم معلوم میشا سندم کم معلوم میشا تو گولی بستان دستی تو چی هستی؟ ما انسان هستم تو انسان است خو دوستان پیزا دیشت کنم چه نوی تو تو زادو چه تشکر میشه تشکر میشه خاکسار بی بی تشکر از خودت لالا قلیل نراز نمیشه نمی باشه دا نه دوستان است الان زور سر زور پیزا دیشت کنم اینجا در گلون دیمال گری دبالی که نزیه اگمال که که چه گل دیو دبالی که مګر یو ورځ ځان نن ټاپو کې ګوړو کولو نه پیدا د کسونه چولې پیدا د کسونه مګر پیدا د کسونه چولې ای بی مګر یو افغانستان څنګه ای بی افغانستان څنګه یو مګر یو پیدا د ګولون تلور کسون پیدا د کسون چولې وو شال د ګولون کې ونه شو ستاسو شو
ډبل شو ډبل شو مخ والا ډبل شو زما ډبل نشو، کی دا ملګری اے بي ټینک یو افغانستان لو یو زما نشو دوستان. دا امیر پای کروڑ میں دینا کرور کرو کنا امیر کروڑ میں اے بی تینک یو قلیل نور سے خبر دی قلیل را او مائی گاڈ زندگی در اسرا گاڑا واڑا دو اکثر اللہ دا سمرا دیر شو مرا تامانا وگا چلو وقف اکثر اللہ دبل کی مگری مولای دبل کے دبل کے اخیری وقت ہے دبل کے نصیب دان کرو دوستان لائک سرا شیر کی شاو تکوی چولی اوزائی او مائی گاڈ پہزار تینک یو پہزار تینک یو دبا و ی بی گڈ شاٹ لو یو زرگی کور پاکستان نا سنت پکرال نا قران شریف کے چیز کی نہ پلو کبھی آ سے بھی نہ پلو کبھی ای بی مل گئے ہو ای بی افغان پلو کے مل گئے ہو ای بی افغان پلو کے شباب دے مخفلا پلو کڑو مخفلا پلو کڑو مل گئے پلو ہی کے پلو ہی کے مل گئے ہو شباب نہ سر پلیز ونا شو شیک کے سارا لائف تو سر ٹولی ہو جائے ٹولی ہو جائے شیک کے لائف نو دا شیک لائف ہے نو نکی زوان تھینک یو ویری مچ نادیا تھینک یو اوہ ارے ہاں لالا جاوید خان تھینک یو فاکس ام ار فالو کر یہ اکاؤنٹ ناو دا سجونا دا شامل گریو قربان شامل گریو ٹولی بی دی ٹولی ہو جائے دوستانو پش دی سکور کینا کینا والا وای ای غزل والا وای ای والا غزل خولی وای ای ما دی وای و گل تا سر ڈا ڈے گا تے گا دو سال پنشمنت دا فائنل دا دا بایات منگا ہو گچو منگا سکور سم رکھتا دا او مائی گاڈ ٹولی ہو زائی ٹولی ہو زائی ٹولی دی پورا قربان ٹولی ہو زائی دوستا کولے شو چی پورا ایکو ٹولی ہو زائی ٹولی ہو زائی کولای شي منګه فو پورا کو 2000 کسان ناس ټول قربان الله می دې موږ کتل پینو 2000 2000 کسان ناس منګه کولای شي ټول یو ځای ټول یو ځای یو ځای یو ځای ملګری چې وای نه ګټي شال سکی دی په دې کا امیر بدر نو سوی امیر بدر نه نه وځي امیر بدر و سره نو شي شاته ته کوي هغه می ته غاټه پیدا دوه ملګری کې خوځای نه باندې او پلیز او وای څنګه خوستینه وار خوړای دا او مې بایلو اوس دا څه غزال وایا یا او مې بایلو ستاد لا سه او مې بایلو نو څه کې مونږ راځه په پونه یا په واه خو بده نه لړ ا او کې وای ما وای ما وای ما وای ما وای ما یا جگہ ته تا شا څه غزال وای ما درته وی هو وای وای درې اپشن راکه ما ته درې اپشن راکه درې اپشن راکه ما ته درې اپشن دادی اوکې چه و پنشمنت کې داون تا چوایا لا خړل مې بشات خړل مې بشات سې دو وی الله مې دې دې تان چې ما کا د بیا په با ته په پیا مو درګا او نو مې مات شو غاخه مات شو ستان کې کوشش شاکه ستاره کړی نوک مې مات شو نیکې مات شو واخې ارڅه څو کو یو غزا په نه دی خدای پاک دې ما مې زور وا ما مې د پوتې زړه وبکا وته دې د زړه نه وبر وړه دا غي مو زړه دې چو بکړو ما تاسو ته چې نیکې مخ خو ته اس کنه دومره دومره دې پیری اخی دي لری کا خدای دې و او دې ما خدای دې ښتاو نه راته دا ما مې د پته زړه په خطا غزال وایا د څه په خوګو کې غزال وایا چې په خوګو کې چې بو نوک مې مات شو د څه غزال وایا چې جنان ته ورونه په کوته کو لاختې ته را کړې وې د څه غزال وایا قسم نوک مې مات شو واخه خطا ما پی دا ور غزال اده نه یار شو نه نوک مې بدر کم مات شو د سه مات شو د دې زاین نه دومره دومره دې پی ریخي دې په دا کې دې ماړی خړلې کې دې رمضان رونه د نری کده لان کا خدای دې خاطر کم مات شو او مای ګاډ خپر دین کې نه د متي ولا کا خپل نکته متي خو په پنځرې په بنار ارخل بیا به پکیګ دې مرش مز و دیگا وی پا ما زور رازی
تريتا وړي ملګری، تريتا وړي، تريتا وي تريتا تريتا سامي هاو. وته لکه سام ده سامي وته واخ واخ واخ، جار جار دا سي دا ته خار کې کې دا غوته رهيږي دا نه کاچ ګارم شلو سي ملګری. او ته در شو ګلون نه ډبل تريتا وړي، تريتا ډبل تريتا. او ته در ګلون دي ملګری، او ته در هلا ملګری، او ته در ګلون دي.